السلام علیکم افغانستان بنډار له نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسېږئ او لیدونکو زه پوهېږم چې زموږ اشپزخانه دلته شته دی خو زه د کوره ځان سره پیاله کیچرم به خاطر که یلدا جان بر من چای نمیته. یلدا جان بله جانم. شما خوش آمدید. خوش باشین. خودتان خوش آمدین نجیبه جان. خوب هستی؟ ما خوب هستم. فهمیدینی که من چی گفتم غیبت کردم یا کم ذره گفتم من چای از خانه که خودم میارم به خاطر که یلدا بر من چای نمیده. لیدونکو تاسو هم کولی چې زمونږ د بنډار خپرونې سره زموږ په دې بنډار کې له موږ سره شریک سئ. د هغې لپاره تاسو کولی سئ چې تاسو سکرین باندې دا وخت د موږ کوم فیسبوک پاڼې ادرس ښکاري د بنډار هغې د لارې او کولی سئ چې د بنډار چې کوم انسټاګرام اکاونټ دی او زموږ چې کوم ایمیل ادرس ته د بنډار د هغې د لارې ستاسو ایمیلونه همیشه راځي موږ ته هغه زه خپرونه کې شاملوم او د هغې شرط دی چې تاسو به هر بنډار ګورئ ځکه چې تاسو څنګه چې ما ته بنډار کې وخت پیدا کېږي ستاسو کمنټونو ته ستاسو ایمیلونو ته زه جواب ورکوم. خو دا نه ده یو بله طریقه دا هم ده چې تاسو زموږ ډېر لیدونکي چې دي هغه موږ په یوټیوب چینل باندې زموږ ګوري د اریانا تلویزیون نو هلته هم چې تاسو کوم کمنټ موږ ته تاسو لیکئ هغه هم زه په خپرونه کې شاملوم او نن تاسو ته میلمه هم موږ لرو. زموږ نامخوده ډېر ځوانان چې کوم دي هغه د ورزش سره ډېر زیاته مینه لري. د ورزش سره تړلی میلمه نن زموږ په خپرونه کې دی چې باور هوتک د هغه عکس موږ په سوشل میډیا کې له تاسو سره شریک کړی ده د بنډار فیسبوک پاڼې د لارې د بنډار چې کوم انسټاګرام اکاونټ دی د هغې د لارې. نو څومره چې دا نوي ځوانان هلکان دي او هغه د باډي ډېر زیات شوق لري نو هغوی کولی شي چې خپلې پوښتنې موږ ته راولېږي چې د څه پوښتنې لري هغوی د استاد نه نو زه به هغه خپرونې کې شاملوم. او همدې سره زه د اشپزخانې خواته نن خو بیا یلدا جانې کدوان رانیولي دي له خیره سره حالا خو نمیگم خوش آمدید خود کدو پخته میکنی قمی فهم. بله بله. یک سلام گرم به تمام بیننده عزیز. آرزو میکنم مثل همیشه خوشحال و سرحال باشید. نجیبه جانم شب باز من کدو پخته میکنم به شما. یک دفعه دیگه هم کدو در برنامه ما پخته کرده بودم فرق داشت منتها به طریقه دیگهش میخوایم براتون طرز تهیهش بگویم. نجیبه جان کدو رو هیچ کس خوش نداره همیشه در فامیلا به خاطر کدو میگه به خاطر که کدو است میگه به خاطر اگه او یک ذره توجه شوه یک ذره خوبتر و بهتر پخته شوه به خاطر که ذره نداره میتونیم ریجیمی بگوییم میشه چاق نمیکنه انسان. بسیار کدو یعنی فایده زیاد داره کسی بفهمه ازش استفاده کنه ارزان تمام میشه. هم یک غذای مفید است به صحت فایده داره. عموما کل ترکاری با به صحت فایده داره. از هر نوع ترکاری هر شب گوشت بخور هر شب از گوشت سفید هم چقدر استفاده کنه هر چی که استفاده کنی آخر خسته میشی دلت میزنه. ترکاری با بسیار خوب چیز است. دوستای عزیز من اینجا کدو دارم 4 تا کدو است پیاز است گشنیج است شبت است سیر است سیر هم است مرچ است چکه است دیگه مساله قرمه است مرچ سیاه است زیره است زردچوبه نمک عادی و روغن زیتون. عالی وزو دغه څلور کدوان چې دي دا په څو روپۍ کې پخېږي راځئ چې د قیمتونه یې وګورو د پرایس لیست وګورو. د شین کدو خوراکي رژیم پیاز یوه دانه 2 افغانۍ اوږه 2 غوزې 10 افغانۍ دنیا یا گشنیز یوه دسته 10 افغانۍ کدوان 4 دانې 10 افغانۍ چکه نیمه کیلو 50 افغانۍ شبت یوه دسته 10 افغانۍ زیتون غوړي د اړتیا په اندازه مساله د اړتیا په اندازه. ښه نو دغه پرایس لیست اوس ګورو چې دا به څنګه پخوي یلدا جان هغه به موږ ته وایي. دوستای عزیز یک تخم پزیر میگیریم البته تخم پزیر کوشش کنین دوستای عزیز که نازک نباشه یک کمک دبل باشه ناسوز باشه به خاطر که کدوی ما نسوزه. تخم پزیر میمانیم داغ شه روغن زیتون میندازیم کدوی خود به این اندازه ما برش میکنیم به این رقم این در روی روغن قرار میدیم اول پشت روی میکنیم یک کم تف میتیمش که نرم شد بعد از که نرم شد 1-2 دانه سیر میگیریم از تراشک میکشیم سیر میزنیم مساله مثلا مساله که نوع مساله که مثلا در دسترس دارین بخی مساله قرمام نبود خیرت فرق نمیکنه مرچ سیاه باشه زیره در خانه است زردچوبه است نمک است اینا میام کفایت میکنین مساله قرمه که در دسترس بود هم بندازین اگه نبود هیچ فرق نمیکنه. مساله‌ش میزنین از هر کدامش به مقدار ضرورت مساله رو که زدین باز یکم دیگه پشت روی میکنین خوب میمونین که خود خوش کنه فهمیدین که حالش خوش شد منظم پخته شد بعد از اون یک بشقاب میکشین چکر میگیرین مثل که چکر بر هر چیز که میکنین مثلا در مکرونی در آشک در شاو میکنیم رقم چکی تا نکنیم منتها فرقش است که شبت توتا ریزه کنین در بین چکه پرتین بعد از یا در سرش یا هر شکل خودتان دوست داشتین دیزاین بتینش که نان گرم میتونین نوش جان. های
نانم دیگه نان تندوری اگه تندوری باشه. ما فکر کنم یلدا یک شینه میجه نگاه میکنه بیا ببینیم است یا نیسته. است یا نیسته. است. گفته بودم نیم. گر وقت میار رو در برنامه یک نوع تندوری را میاره. خب سایس نو لیدونکو تاسو وکړه چې یلا جان تاسو ویل چې کدو باید څنګه پوخ کې او څومره کای مسالې او څنګه چې دی په ویلې مخکې مو ویل چې صحت ته سبزی ډیره زیاته فائدہ لري موږ په دې ویلو ول تاسو ستړي شو خو تاسو چې غوښه خوري کله د یو بل غوښه خوري کله چې کوم نو د اوزي او د غواګانو غوښه خوري ښه یا ایمیل امده I hope you are well دا څوک دی ایمل او برېښنا کنه وی لو وای چې موږ تاسو خبرونه سره مینه لرو او زما کور ودان یعنی خزم ستا ډیره غټه فین ده مینواله ده او وای چې موږ تاسو خبرونه هر ورځ ګورو او ته ډیره زیاته با استعداد یې موږ په تا باندې افتخار کوو او وای موږ یلدا جانم میګورم زیات دوست داریم خوش داریم او به لیکلی دی چې هغه ډیره میګ بسیار خوب آشپز هستن تشکر او یک چیزی میگه همیشه خوش she always seems happy and willing to cook اوکی میگه یک چیز که همیشه خودت میگینی که در آشپزخانه میری باید اونو با خوشی بری و کوکینگ با خوشی نمو رقم کنی نمو را گفته و باز گفته که I wish که میگه کاش که زن ما مطمئن بود که نامش بریخناست خب میگه ما که همیشه او را میگم که نان برای ما پخته کو یا از دفتر که تکست میکنم یا زنگ میزنم جواب نمیده میگه که یا میگه که تلفن دا سایلنت بوده دیگه اتاق یا میگه من خواب بودم ما هیچ نفهمیدم سعیس دیگه باز اگر نامش یلدا بانی از بریشنا میشه که کدام فرق کدام تغییر شما ببینین واضح تغییر ببینین دیگه برشنا جان و ایمل جان تشکر زیاد ډیره زیاته مننه چې تاسو موږ ته ایمیل کړو او که زمانه میس شوی نه چې تاسو ماته لیکلی و دی چې تاسو ماته د کم زینه ده ایمیل را لیکلی دی میشه من از طریق تلویزیون یک پیام به برشنا جان داشته باشم بله ها دوست عزیز ما را شاید ببینین امیان اکنون تماشا میکنیم برشنای عزیز خانم عزیز برادر ما هستین کوشش کنین نامش ایمل است خانم برادر ما ایمل جان هستین کوشش کنین که همیشه در زندگیتان خوش باشین همیشه شوهرتان خوش نگاه کنین و همیشه ما بارها گفتیم آشپزخانه که میتونین به لب خندان به یه خوشی دارین ولی همون غذایی رو که پخته میکنین باور کنین که مزه‌دار میای باور کنین که خوشمزه میای باز من یک مسیج دارم یک مسیج دارم برشنا جان از بفهمین که برادر ما ایمل جان بسیار شکم بو است اینجا ما واخلی شراغلاس خبرونه بندار له نجيبه سره د بندار فیسبوک باندې تتللې ما او د تاسو کمنټونه دلته دي دا مې ولوستل یو کمنټ مې خندا راغله دا کمنټونه تاسو نور هم کولی شئ چې موږ د خپل ګراند روم ملما اکس شریک کړي تاسو خپل کمنټونه موږ ته رالیږلی شي ایمیل هم رالیږلی شي انستاګرام ته هم تللی انستاګرام ته ډېره توجه ورکړئ که نه ځکه هلته زموږ فالوورز کم دي هغه زیات شي نو هلته لاړ شئ کمنټونه ولیکئ او دا وخت زه غواړم چې میلمه تاسو ته معرفي کړم خو هغې نه مخکې غواړم چې دغه ویډیو کلیپ تاسو د هغې په باره کې وګورئ بیا بیرته راسانه شو خبرو ته ادامه ورکړو ښاغلی باور هوتک د حاجي زیړګل زوی په کال 1950 کې د کابل ولایت په بګرامۍ ولسوالۍ کې زیږېدلی دی. لوړې زده کړې په سیاسي علومو کې د لیسانس په کچه بشپړې کړې دي. د دې ترڅنګ باور هوتک د ورزش په ډګر کې د پهلوانۍ، سنګین وزن، د بدن ښکلا په برخو کې هم اتلولي او ویاړونه خپل هیواد ته ور په برخه کړي دي. نوموړي د ورزش ترڅنګ د ټاکنو له لارې د کال 1983 نه تر 1981 پورې درې ځلې د بدن د ښکلا د ملي فدراسیون د
مشر په توګه او همدارنګه د ملي اولمپیک د لومړي مرستیال په صفت د 4 کلو لپاره پاتې شوی دی. ښاغلی باور هوتک 3 ودونه کړي دي چې نوموړی له خپلو 3 میرمنو څخه 21 اولادونه لري چې 14 زامن او 8 لورګانې دي او تل خوښ دی چې خپل هیواد او ځوانانو ته د ورزش په ډګر کې خدمت ترسره کوي. نه مخدادي ډیر ویاړم چې تاسو له موږ سره په خبرونه کې ښه راغلاست درته وایم. مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه او نیکې هیلې د آریانا تلویزیون ټولو لیدونکو بخصوص د بنډار خپرونه او تاسو نجیبه جانې نه هم مننه چې د موږ نه دعوت وکړئ. مننه ستاسو څخه چې تاسو راغلی او همیشه زموږ داسې افغانان چې نه یوازې د ځان دپاره هغوی د افتخار ځای لري په دې دنیا کې یا په دې هیواد کې، دا هیواد او د هیواد والو دپاره هم د افتخار ذریعه ده چې موږ ستاسو غوندې ورزشکارانو باندې ستاسو غوندې افغانانو باندې یقینا افتخار کوو. نو اول خو دا راته وایستئ چې دومره ډېر وخت نه څنګه ولې مو غوښتل چې تاسو باید دې ورزش ته راشئ؟ علت ورزش خو د ولکوالي نه د ما یو شوق او علاقه وه، نه تنها د ما بلکې د اکثرو ځوانانو هغه هیله او علاقمندي او امید د یو ښه ورزشکار اوسېدلي چې باید هغه په خپل عمر کې یو ښایسته او تکړه ورزشکار اوسي. او زما د وړوکوالي نه شوق او علاقمندي ډېر بخښئ دا پوښتنه مې ځکه وکړه که نه چې ډېر خلک چې که نه نو هغوی وایي چې موږ د کرکټ سره د فوټبال سره دغه نو زه دا یم چې تاسو چاته کتل ستاسو الګو یا ستاسو ذهن کې هغه وخت کې یو خو د ورکوټوالي نه د ما د انګلیش فلمونو سره ډېر شوق او په هغه وخت کې ما د ارنولډ یعنې هغه کم فلمونه او هغه باوجود چې یو ښه ورزشکار و هغه مووي سټار هم و، هغه د فلمونو ستوری هم و او هغه په امریکایي فلمونو کې بخصوص کمانډو داسې قوي قوي فلمونه چې او که زه خدای مې نه غلطي ما فلم نه ده کتلی خو لږ لږ مې د نظر نه تېر شوي په افغانستان کې چې نه کمانډو هغه نه ریمبو چې هغه دلته ریکارډ شو او زه ته چې زه په 2015 کې و که 14 کې 15 کې زه تللی وم امریکې ته او ما هغلته لیدلی و دی په هغه کې اوس خو نشته په دې دنیا کې د زه نوم یې رانه هېر شو سان ډیګو کې مې دا اکټر کتلی و په خپله میز ښه نو تاسو هغه فلمونه هم کتل؟ بلې نو ما د ارنولډ فلمونو د لارې نه دغه ورزش و دغه کارنامې و دغه سټیل د بدن د ما ډېر خوښېده او ستاسو هم نامخدا قد دغه غوندې ځکه ما خو نږدې نه لیدلی ده نو ما معلومه ده ستاسو قد هم نامخدا بلې نو دغه کم فلمونه او کم د ورزش تګلاره چې وه دا ما تعقیبوله. د هغې سره سره دغه بعدن ژوند د پالیټکس سره د سیاست سره و نو د همدا رقم د ورزش نه بخصوص د سیاست پورې دغه ټولې دا تګلارې ما یو د فلمي لارې د ما نه پاتې چې بدبختانه هغه خیر هغه ځکه موږ انډسټري دلته کمه لرو دومره ښایسته خبره تاسو که ما ته راپه یاد چې موږ که نړۍ ته وګورو که نه نو هغه چې دی زموږ په هند کې زیاتره اکټرز چې دي یا زموږ که د زما ډېر فیورټ هم دی ډېر د خوښې کس هم دی جسټن ټرودو چې د دغه پریزیدنټ د کاناډا نو هغه هم باکسر و هم تیاتر اکټر او پریزیدنټ یعنې سیاست کې هم دی. زموږ دلته په افغانستان کې اوس مشکل دغه دی چې که ته ورزش ته راشي یا دغه ته راشي نو هغه وایي نه نو ته به بل مسلک ته نه ځې خو دا خبره مې ستاسو ډېره زیاته خوښه شوله نو یو کار دا پاتې شوی چې اکټینګ پاتې شوی نو هغه خدای دې زموږ دا د پرون ما سره افغانستان د حالاتو سره اجمل او شعیب جان ما سره میلمانه وو پرون خپرونې کې نو هغې ویلي چې موږ اوس ستاسو کوشش کوو چې دا ریویل شي د افغانستان انډسټري چې کومه ده نو بیا به تاسو به ما سره فلم کې کار کوئ انشاءالله. صحیح ده. اوس دغه ته راځم چې لیدونکو ته وایم چې زموږ کوم ځوانان چې هغه مینه لري ورزش سره یا هم کوم پوښتنه لري نو له موږ سره شریکولی شي خپرونه کې به شامل یم. ستاسو څخه دا پوښتنه کومه چې اوس په دې دفتر کې زه نن خبره شوم چې زموږ یو همکار اکسرسایز یې کوو څه وزن یې زیات پورته کړی او دغه دلته رګونه وایي چې شکېدلي دي یا نه پوهېږم دومره مې څه اورېدلي دي نو دا راته وایي چې موږ خو وایو چې ورزش ډېره فایده لري نو کومې خبرې چې هغه زموږ ژوند بیا په خطر کې اچوي نو غواړم چې دغه باره کې موږ ته لږ ووایستئ.
دا تاسو د خپل همکار نوم وانغېسته او ما ته هم د دې د حادثې څه معلومات نشته ما یې نوم ځکه وانغېسته او زه فکر کوم دا به د ورزش پورې تعلق اړه نه لري دا به کوم فشاري تکلیف هغې وایي چې تا څومره چې ډاکټر دی چې تا ډېر زیات وزن پورته کړی نو آیا د ډېر بې ځایه وزن یا غلط وزن پورته کولو سره خلک دومره مشکلاتو سره د هغه صحت دغه کېدای یعنې په 100 کې که داسې 1% داسې حادثې امکان ولري منځته راغلي اوسېږي یعنې داسې کوم هغه نه که دوی چیرې د غلطو موادو نه استفاده کړي دي کې امکان لري او که چیرې دوی د دروند وزن په جګولو د هغې سره یې داسې فشار راوسي چې هغه مخکې هم کوم عصبي د فشار اعصابو تکلیف ولري نو داسې کیدای شي چې یو حادثه منځته راغلي دا خبره د چې زه د پور راغله خدای دې زموږ همکار ته صحت ورکړي او نو اوس دا یم چې که دا راته وایستئ چې اکثرا خلک دا وایي چې باید کله چې وزن پورته کوئ باید ډېر بیلنس ته وګورئ ځکه که خدای دې نه کړي چې کوم هډوکی بې ځایه شي یا خاص کر ملا ته یا پښې ته نو وایي چې بیا دا تقریبا ډېر عمره پورې دا سړی بیا ځوروي نو دا خبره صحیح ده په تخنیکي ډول سره باید هر څوک د یو ترینار یا د خپل استاد د نظر لاندې ورزش وکړي او چې څونه په وجود کې دی وسه لري باید هغه نه وزن اوچت کړي او که چیرې د ده په وسه کې نه یو دی د خپلې اندازې نه زیات وزن وهي یا زیات تمرین کوي نو هغه طبعا هغه ته نقص کوي او هغه به د مختلفو مشکلاتو سره مخامخ کیږي نو موږ په ډیرو مطبوعاتو کې د اخبارونو د مجلو د لارې نه ځوانانو ته هدایت کړی ده هغوی مو پوه کړي دي چې تاسو په داسې یو ترتیب ورزش کوئ چې اول خو د خپل ترینار یا د استاد د نظر لاندې دوم یو پروفیشنل بل ورزشکار مه ګوره چې ته یو هفته دې کړي ورزش ته تللی کلب ته تللی او هغه ځای کې د کلونو قهرمان وګورې چې هغه وزن اوچتوي دغه جسم ته مه ګوره هغه به ډېر مخکینی ورزشکاري نو په هغه حساب باندې موږ ځوانانو ته همیشه نصیحت کړی ځکه چې په ځای د دې چې فایده درته ولري نقص درته لري که نه بله 100% زه به بېرته راځم زه هم جیم ته ځم خو ډېر خلک وایي چې د پروټین خوړل نو یو خدای چې هغه پروټین شیک خلک ځان ته جوړ کړي هغه وخوري څه دی چې په خوراک کې هم شته لکه هګۍ یا داسې کیله یا داسې شیان چې دي هغه هم پروټین لري په دې به هم ورسره خبرې کوم ځکه چې زما هم شوق دی زه باډي بلډینګ خو نه کوم زما هم ډېر شوق دی زما هم لږ ډېر ښایسته باډي نو دا وخت له موږ سره دمه دمې خواته به ځو دمې نه وروسته چې له خیر سره راشو بیا خپلو خبرو ته ادامه ورکړو یو وار بیا شراغ لاس خپرونه بنډار له نجبې سره که ستاسو اجازه زه به د فیسبوک خواته ولاړ شم و ناصر رحیمی لیکلی سلام نجیبه جان قند خوب هستین یک سلام خاص خدمت یلدا جان و با شما تمام عزیزان و علیکم سلام بیا توبه بهزاد گفته سلام نجیبه جان قند دختر با استعداد و همچنان مقبول امید صحت سلامت باشین همیشه برنامه‌های زیبایتان تماشا میکنیم مادر جانم سلام میرسانه زیاد دوست داره تشکر مادر جان سلام ما به مادر جان برسانین باز هم امید ساده سلامونه و نیکی هیری نجیبه جان ته او یلدا جان ته او تاسو همکارانو ته او ملمه ته هم سلامونه وړاندې کوم نجیبه جان ستاسو خپرونه واقعا په زړه پورې ده شخصا زه همیشه ګورم او هیله لرم چې وخت نور هم اوږد ښه وغځوئ البته 2 ساعته شي یا 1.5 ساعت شي نور به هم خوند وکړي سادات جانه د ننګرهار نه نور څنګه یې جوړي زموږ نفس په دې 1 ساعت باندې راوخته ته وایي چې 2 ساعته یې کړو د دې خپرونې نس ټکول ډېر سخت کار دی صحیح ده او نس سر راپویا شو چې ولاړه شم د یلدا جانې خواته چې یلدا جان هم نن موږ ته خورا تا کجا رسیده یلدا جان آشپزی خودتان
کمکش سرخ شد کشیدم کم دیگهش انداختیم سرخ شد بعد از که سرخ شد مساله رو مندازم سیره مندازم مرچ باز پیاز دریش مندازم گریت کم تف میتونم آماده میشه چقدر خوب چقدر خوب او زما خپل خبرو ته دغه سیغاړی کې یلدا جان هم یک بشکک شیر جور کو یک بشکک شیر که از همی 4 صبح یکام 13 کلپ رفتیم تمرین دادیم تا اینم یاله پای در پایم نمانده بخیر 13 کلپ هغه بې نزاکته میلمه سره بیبی جان پلیز سلام منده نباشین ساز خوب هستید خوب هستین تکلت تا چطور است کارم تانجور است خوب هستی سپورت ماین هم هستی کام تو بسیار خوب رفتم خیلی نجیبه واره نجیبه زیر کالای 6-7 دانه جاکت هم میپوشه که باشه یک ذره تو قوی بچه کاواری معلوم شوه باز جیم که میره در منزل 2 سورام در لفت بالا میشه خب استاد ما خیلی رشته را کار کردیم کدام رشته کار خیلی رشته را کار کردیم مثلا ما بادی بیلدر کار کردیم بسیار خوب دیگه پالوانی خو هستم زیبایی اندام هم کار کردیم پالوانی یک دفعه این قضیه چیز نکنه که جمع کردن نتانین این پالوانی را شما کردین پالوانی را یاد دارین تو اصلا به می ورزش میفهمی پالوانی اول که آمدم دمی سر سیج می ضرب میل نیدی اینمی از پالواناست این ضربی میل خود بیت ضربی میل کتی بیت کرد دیگه چی رقمی خو بیت دقیقه کریکت میشه میفهمی کریکت کی ما 48 سال پیش پالوانی که میکردم این دنبل ما بود کرکت خو 5 سال میشه برآمده چند سال گفتی 48 سال پیش خودی چند سال هستی ما 24 ساله ای تو چی میگی بیخی کنفیوز و چرتی ساختیم همی زندگی افغانستانه ما مثل زندان ایران واره شب و روز حساب گرفتیم استاد دبل حساب کردیم بسیار خوب امکان داره خب استاد خب پالوانی کردی کی کردی رستم افغانستان میشناسی استاد فضلو مشهور به پوده ما شاگرد از اوستم شاگرد استاد فضلو پوده هستم در زمانهای ما که بود پالوان احمد جان بود دیگه خلیفه ابراهیم بود یک ذره فکرها چی شده دیگه شام پالوان نظام بود صدیق زرگر بود کل از مرا مشناخت خدا بخششان که مرد مرا کس نشناخت والا یلدا جان امروز خودش چی هسته نقلم نوشته کرده ده سکریپتش هم از یادش رفتم امروز خودش جرمانه هسته I'll be back این دایلاگ از ما بود خودت گفتی برو استاد باز دیروز بچه گفته بودم میره که چی کردی برو ما منگه چې سیریل کې ډراما کې کار کوو کنه زموږ پر مشکل کار دای چې خپل ډایلاګز چې هغه یاد وساتو کنه او زه په هغې کې ډېره تکړه یم زه داسې سکرپټ یادوم داسې ډایلاګ به راته یاد و کنه نو دا زموږ همکار لږ ډېره سکرپټ څه ورته وایي چې ګډوډ شوی ښه بېرته دې خبرې ته راځم چې دمې ته تلو د هغې نه مخکې ما غوښتل چې تاسو نه پوښتنه وکړم د پروټین په حواله سره نو که تاسو دا راته وایستئ چې پروټین خوړل څومره فایده لري او دا ضروري ده که نه چې موږ پروټین شیک وخورو که نه موږ د خوراک چې کوم شیان دي کوم کې چې پروټین یې لکه هګۍ کیلې دي دا هم کولی شي چې زموږ د بدن پروټین پوره کړي ورزش د باډي بیلډینګ یا فټنس په دوه کټګورۍ باندې زه تاسو ته تشریحات درکوم یو دا دی چې نارمل یو څوک غواړي ورزش کې په خاطر د صحت و سلامتي یو هغه ورزشکاران دي چې په خاطر د مسابقاتو آمادګي نیسي او هغوی د مختلفو ویټامینونو نه او سپلیمنټ او پروټینونو نه استفاده کوي نو که چیرې یو ورزشکار یا یو ځوان
په نارمل ډول غواړي چې هغه ورزش وکړي او صرف په خاطر د صحتمندۍ یا په خاطر د وزن کمولو یا د وزن اوچتولو. نو په اوله مرحله کې باید دا د خپل د کلب ترینر سره مشوره وکړي. ولې چې که چیرې اوس موږ د مطبوعاتو د میډیا او د تلویزیون د لارې نه د پروټینو د سپلیمنټو په مورد باندې معلومات ورکو، نو کیدای شي چې بعضې پروټینونه دي چې د چاغو خلکو دپاره ضرور نه دي، د ډنګرو خلکو دپاره بیل پروټینو سپلیمنټ دي او د چاغو خلکو دپاره بیل دي. نو برنامه یې هم ورزشي په همدې ترتیب سره، یعنې د ځان نه سر په خوده چې څنګه موږ وایو چې دوا نه دي خوړل پکار، نو داسې سپلیمنټس چې کوم دي دا هم په خپل سر نه دي خوړل پکار. بلې دغه کم ورزشکاران چې اوس ځي کلبونو ته یا کمې مغازیې جوړې شوي دي د بوش بازار په نامه باندې، یا په ښار کې دغه کم د پروټینونو د سپلیمنټو مغازیې جوړې شوي په خاطر د بزنس او تجارت، او یو تعداد ځوانان تشویق کوي چې د هغه پروټینونو نه استفاده وکړي. نو هغه موږ همیشه د مطبوعاتو د لارې نه ویلي دي چې ځوانان باید د خپل ترینر د نظر لاندې خپل ځان ته په کتو باندې ټرینر به د هغې ته ټرینر به هغې ته وایي او هغه به بیا د هغه شي نه استفاده کوي. نو باید د بازار یا د بوش بازار یا هغه پروټین چې نقلي هم ډېر پکې دي نو د هغې نه استفاده ونکړي. صحیح ده. بیرته چې راغلو د فټنس په حواله به هم خبرې کوو. دا وخت له موږ سره دمه واخلئ. I'll be back. یو وار بیا شروع خلاص خپرونه بنډار له نجیبې سره او زه همدې سره ځم د بنډار انسټاګرام اکاونټ ته او هلته موږ ته سلام نجیبه خوري همایون شاهین یم له ننګرهار څخه. خوري هوتک صاحب ته مې پوښتنه دا ده چې وروسته له تمرین څخه کوم خوراک ګټور دی؟ خو دلته اوس بیا هم سوال دی کې راځي چې د وزن به جګي ډېر وي که ډنګر وي او د فټنس لپاره کول غواړي که نه دی د باډي بلډینګ یا د وزن غټېدو دپاره. خو خیر که زه به په دواړو لارو باندې خبرې وکړم که چیرې د وزن غټ وي نو دی باید داسې وزن کم وي دی باید د پروټیندارو شیانو نه استفاده وکړي لکه که طبیعي لحاظ باندې د جوش کړو هګۍ نه جوش کړي کچالو یا نخود لوبیا داسې سپینه غوښه که ورته پیدا شي ډېره ښه ده، ماهی اوسیږي یا د چرګ غوښه اوسیږي او په همدې ترتیب دی کولی شي چې بعد له تمرین نه د دې نه استفاده وکړي او د پروټینونو هم استفاده کولی شي. بیا هم تکرارا وایم چې د خپل استاد د نظر د لاندې. صحیح. بیا هم زما د بنډار فیسبوک پاڼې خواته ولته دا څوک دي حسنا نوری چې دی هغې ویلي یک سلام گرم زمستانی خدمت نجیبه جان قند آقای هوتک و خانم یلدا جان شیرین. امیدوار که همتان خوب باشین، صحتمند باشین. علاقه‌مند سرسخت شما هستم نجیبه جان و میخوایم که شما را از نزدیک ببینم. خواهرم گلم خیلی دوست دارم، حسنا نوری هستم از ولایت شما. همیشه موفق و سربلند باشین. از ولایت ما کدام ولایت؟ ولایت بازم تشکر، بخیر باشین. ما این نمیجه می باشیم در بی ام سی، در نمیجه در بی ام سی شوروز نمیجه خود انداختیم، نمیجه هستیم در این استودیو هستیم، این دفتر هستیم. هر وقت که آمدی خوش آمدید. بیا هم زما سلامونه نجیب جان تا او استاد ملمتا هوتک صاحب ته زدران دین فراز زدران مختار لیکلی ډیره زیاته مننه. خیر اوسئ. و بیا هم سرشار لیکلی سلام نجیبه جان قند خدا کنه که جور و صحتمند باشین و یک سلام به مهمان شما و یک سلام خاص به یلدا جان. تشکر، زنده باشین. بله ها. خب صحیح. ستاسو ټول څخه ډېره زیاته مننه. نعمت رحمتي هم تاسو ته ډېر زیات سلامونه ویلي دي او د ټولو څخه ډېره زیاته مننه.
بیا هم سلام نجیبه جان خان خوب هستین یک سلام خاص تا خو می ویلی سیده او بیا هم از دارالرحمان برای ما عبدالبشیر رحیمی هم موږ ته کمنټ پرېښی دی د فیسبوک چې د بنډار دی هغې ته ښه اوس بېرته دلته راځو چې نامه خو دا 3 ودونه م کړي دي د دې راز څه ده او نامه خو دا فټه مې اوس خبره دا نه ده چې واده م کړی واده خو م کړی دا خو صحیح دی ځکه په افغانستان واده به نورو خلکو کړي خو دا تاسو هغې سره بیا فټ څنګه یې پاتې یې خیر ودونه خو د ورزش پورې کوم هغه نه لري تعلق نه خو دا نو خو سړی وایي که نه چې واده دی وکړه بس په غم واوړې دی واده چې دی وکړه بس غم ده نو تاسو خو نامه خو دا 3 ودونه کړي نو بیا څنګه هغه وایي یو نیم ته چې وایي که نه دا ولې د نستې راوتلی ده یا دا ولې داسې خراب شوی یا بس واده چې وکړې نو هر شی پاتې شو نو په دې خاطر د ما په اندو د ما په فکر سره واده هیڅ تاثیر په یو وجود یا په شخص نه لري که چیرې څوک ودونه هم کوي دا 1 یا 2 یا 3 یا 4 که هر څونه ودونه سړی کوي نامخدا دي نو هغه باید په یو تصمیم د خپل د فکر د ژوند د زندګۍ سره د خپله باید آماده اوسي وي نه نو دا سړي چې موږ هغه چې وایي چې واده چې دی نو دا داسې غم دی دا دی نو بیا ته دا سا واده ولې بیا ته دومره خوشحاله وي چې بیا دې واده کوم زه فکر کوم هغه به ضعیفه سړي زور به نه لري د ښځې زور به نه لري وسه به پکې نه وي وسه نو هغه ده موږ کوشش کوو چې نور یې وکړو نو واورېدل کور کې واورېد کور ته به ځئ بېرته له خیره سره هغوی اموخته شوي دي ښه صحیح نو دا راته وایي چې زامن در باندې ډېر ګران دي چې رښتیا راته وایي که لوڼه درته ډېرې زیاتې ګرانې دي اول خو ما نه غوښتل چې په دې شخصي زندګۍ باندې دا چې تاسو د مطبوعاتو د لارې نه غونډو هېوادوالو ته وویلې ما نه غوښتل چې په دې مورد همیشه ما ته ځان هلک ښکاري هلک ښکاري تاسو ښکاري څه مانه تاسو هلک هستئ تکړه او هلک هستئ یعنې بیا هم کوشش مې هر ځای کې که معرفیت راته مجرد مې کېدی چې ځان معرفي کړم او دا چې د تاسو د سوال په اساس چې لورګانې ګرانې دي یا که زمان اولاد دواړه یو رقم ګران نه دا نه کېږي موږ مور ته وایو تا باندې زوی ډېر ګران دی بس زامن ډېر ګران دي زه دا خبره بالکل رد کوم په دې خاطر باندې لکه څنګه چې تاسو مخکې وویلې چې بعضې سړي وایي چې دومه ښځه یا یوه ښځه جنجال ده ما ښځه وکړه په جنجال یم نو د دې سره ما په دې ذهن و فکر کې جنجال نه ده ګڼلی همیشه ما خوشبختي ګڼلې ده که لور راغلی که زوی راغلی دنیا ته هغه یو رحمت و نعمت د پروردګار ما ګڼلی کیدای شي موږ د همغو اولادونو د برکته یا به د لوري یا به د زوی موږ ژوند زندګي خدای به د صحت صورت خوشحالي راکړي کیدای شي چې هغه نجلۍ اوسیږي یا هلک اوسیږي نو په دې اساس باندې ماته کوم فرق نه لري د نجلۍ او د هلک اوسېدل ژوند موږ مشترکه کوو ژوند زندگی اندغه رقم ته خوراک ناسته ولاړه د موږ مشترکه ده صحیح ده دا ته چې کله چې موږ زه چې جیم کې یم نو زه خو موسیقي خامخا اورم هغې نه بغیر نه کېږي صحیح ده نو دا چې تاسو موسیقي اورئ او څوک اورئ زیاتره موسیقي خو په یو حساب موږ د علماو د ډاره یې نشو ویلی کله چې وایي د روح چې شی غذا د روح دا هغه ده خو واقعا ورزش بدون د موزیکه ډیر سختی خسته سختی او بغیر د غینم هم د موسیقي او موزیک سره علاقمندي د ورزشکار باید وسیږي هغه باعث شوی ده چې موږ د ورزش ته علاقمند کړي د ژوند زندګۍ سټایل پیشان دې ته موږ متوجه کړي نو څوک اورئ نو زه انډیا موزیک ډیر اورم او انګلیش بیا اورم کم خو هندي موزیک ډیر زیاته ښه صحیح نو هندي کې څوک اوري راحت فتحي کیلاش خیر جگجیت سنگھ جگجیت صاحب د دو عاطف اسلام آرام موزیکونه ډیر اورم نو دا خو هغه دی چې کله د خپلې درېیمې ښځې سره یا د دویمې ښځې سره په موټر کې روانې یا د څلورمې خوب ویني یاره څلورمې خوب ویني خو تمریناتو دپاره به زه فکر کوم چې یا به ټرانس اوري یا به د انګلیش میوزیک اوري که نه
بله او طبعا په جیم کې همیشه ډي جی موزیک د انګلیش اوسېږي چې ډېر لاوډ او جګ اوسېږي او بیا چې کله سړی خبره ته وایي چې اتڼ دې زری که نه دی بله او اتڼ زموږ ملي هغه د عنعناتو ملي رقص وایي نن ډېر خلک وایي نه زما اتڼ نه ده زده که نه ما په دې خاطر باندې نه زه په افتخار سره وایم زده مې ده اتڼ او ښه صحیح ټوکې نه کوې نه او اتڼ مې زده ده خو خیر قسم اتڼونه دي کېدای شي موږ نه ډېر پروفیشنل افغاني نه خو صحیح ده خو دا مې چې دا زه یم چې لږ زما لږ زده دی دومره مې نه ده زده خو زه ډېره مینهواله نه ما ته تکړه زه تا ټیک ټاک خپرونې ګورم زما اتڼ کې ډېره تکړه یې اتڼ ډایلاګ په دې شیانو کې دا نو بیا ما ته راپرېږدئ زه یم د ټیک ټاک باقاعده یو ځای ځکه زه مخکې ورځ کې یو سفر باندې تلم نو ډېر خلک چې ما ګوري ټیک ټاک والا زه فکر کوم زما ټیک ټاک خیر زما خو میلیونز نه زیات فالوورز یې هغې باندې او زه نه پوهېږم چې څو آیډیانې ټیک ټاک کې لري زه خو خپله یوه آیډي لرم خو هغه نو ځکه چې فالوورز زیات لرم هغه بیا راځي ما یعنې تقریبا زه کنفیوز شوم چې تاسو د ټیک ټاک تقریبا ما زیاتې آیډیانې به لرئ ولې چې ګورم داسې راځم او زه راځم او بس ته راځي بل کار نه زه بیرته راځم تاسو دمه واخلئ چې بیا بیرته راشم یو وارې بیا شراغلاست خپرونه بنډارله نجیبې سره د افغانستان ویاړ له موږ سره دا وخت ناست دی باور هوتک او ستاسو په اجازه زما د فیسبوک خواته د بنډار فیسبوک پاڼې خواته هلته تمیم خان لیکلي چې سلام ګران نجیبې تاسو ته او یلدا جانې ته او یو سلام استاد باور هوتک ته خوشحاله شوم چې تاسو استاد باور برنامې ته دعوت کړی زه د باور صاحب ډېر سخت علاقمند یم تمیم جانه ډېره زیاته مننه خیر اوسې بیا هم عتیق ابراهیمي ویلي چې سلام نجیبې هیله کوم چې روغه جوړه اوسېږي نجیبې زما ډېره مننه چې تا سره وګورم چیرته در سره وګورم څنګه امکان لري څه ورته وایم و ادرس وښیه کوم ځای ته درشم صحیح ده او ما او استاد باور درځو ته ادرس راولېږه دلته څه دې نوم عتیق ابراهیمي موږ بس همدې ته ناست یو موږ وایي چې ته موږ ته ادرس راولېږې او موږ در منډې کوو کنه حرکت دارو بله و نو بس صحیح ده ښه عبدالصبور سلطاني وسلام نجیبه جان څنګه یې خیمه عبدالصمد زرغون سلامونه لیکلي او بیا یې لیکلي چې زما وراره ډېر زیات زما په وراره ډېره زیاته ګرانه یې هر وخت ستاسو پروګرام ګوري او مجید زرغونې نوم دی ډېره او زرغونې نوم دی ډېره مننه څنګه ښایسته نوم یې دی زرغون ښه بیا هم دلته ام علی امیری تاسو سلامون ډیر زیاده مننه از مزار شریف بر ما کامنت ماندین گفتین که تولد دخترم زهرا جان است عکسش روان کنین که باز روز شنبه و د ایمیل د بندر ایمیل دست عکس زهرا جان روان کنین باز بخیر ما هم تجلیل میکنیم در برنامه صحیح تشکر بیا هم پرنسس ندا لیکلی سلام نجیبه جان به شما و همکارانتان یک سوال داشتم این که از مهمانتان بپرسین که برای آب کردن چربی شکم چی باید کرد؟ تشکر. بسیار خوب. آب کردن چربی اول خوب باید رژیم غذایی مراعات شود. رژیم غذایی مثلا از چیزهای گازدار و شیرینای مصنوعی مثلا پیپسی، ریدبال، کوک یا چاکلیت از این چیزهایی که شحم وجود بسیار بالا میبره. گلاب جامون دیگه نخوریم. روغن من نمیخورم. در دفتر 2 روز میشه گلاب جامون پخته میشه 2 روز همکارای ما میخورم من نمیخورم شما هم نخورید بله او که چیری یو څوک غواړي چې سمارت خسته اندام ولري اندام زیبا و مقبول داشته باشه
دیگه دموف جور شیرینی. نمیشه خب مفت جور نمیشه. دموف جور نمیشه زحمت کار خب است شیرینی نور دی سر کم مثلا گازی چربی شیان باب او خو چربی باب خو اگه بگویم خو چربی باب شد یک نام داره که روغن دیگه چیزایی که در مورد شیرینی ها یادآور شدیم مثلا و خصوص شیرینی مصنوی او خو دغه نه اوریجی او ډوډۍ څنګه برنج نال میتونه استفاده کنه روغن در برنج استفاده باید نشه اینجا استادم هست میشه که برنج همو دمپخ بخواه یا قابلی بخواه جوشانده میتونه که پخته بکنه استفاده بکنه اوکی برنج میتونه استفاده بکنه گوشت میتونه استفاده بکنه او همه چیز استفاده کنه که او میوه څنګه د تازه میوه میتونه استفاده کنه از میوه امی شیرینی هم که گفتم که مصنوی استفاده میشه که از میوه‌جات استفاده کنه د میوه نه استفاده وکړي د میوه نه صحیح استفاده وکړي ډیر مننه د ټولو څخه چې مونږ ته وزم لګ د ایمیل خواته د بندر چې کوم ایمیل اډرس په هغه مونږ ته ایمیل راغلی سلامونه نجیب جان خدای دی وکړي چې روغ او جوړه تاسو ټول همکارانو ته هم سلامونه او نجیب جان خبرونه مو ډیره خوندوره ده زه محمد امیر او زما ملګری عبدالمالک تکل تاسو خبرونه ډیره په خوند ګورو له ترکیې څخه زنده باد افغانستان او زنده باد محمد امیر او دغه ملګری عبدالمالک د ترکیې څخه ډیره مننه تاسو څخه چې تاسو مونږ ته ایمیل را لګلید سلام عزیزم من نورالله ناصری هستم از ایران برات ایمیل کردیم یک آهنگ شاد خب نه آلی بگو آهنگ برات ما بخوانم یلدا بخوانم یا استاد برات بخوانه ایره نوشته نکردی عزیزم نورالله ناصری صاحب از ایران خب کی برش آهنگ بخوانه نه ما اینجا بسیار شما میفهمید که آهنگای ما مشهور خبره گونگه پاتې ده باید یه څه ورته ونه وایي صحیح کنه خب صحیح ده خب بیا هم تشکر از اینکه از ایران برای ما ایمیل کردین خب بیرته اوس دې خبر ته راځم چې که تاسو دا راته وایستئ چې زمونږ ځوانان مخکې م تاسو ویلي چې څنګه د پروټین او د دې دلته مارکیټونه خلاص شوي دي او هغلته ځي او دا خوري نو د دې سره سره زمونږ ځوانان یو بل انرژي په نوم باندې یو پوډر غوندې هغه په اوبو کې واچي چې هغې سره مثلا هغې بیا 2-3 ساعته وایي دا مونږ انرژي لرو آیا دا بدن ته یا صحت ته نقص خو نه لري اول خو په باډي بیلډینګ کې سن 2 سال ډیر مهم ده باید مثلا عمر یې اقلا 15 تر 14 یا د 14 کلونو عمر اوچت وي 14 کلونو بیا د دغه شیکونو نه استفاده کولی شي هغه هم بیا د ترینر یا د استاد د نظر نه چې هغه څونه کالوري ضایع کولی شي چې هغه نه اخلي هغه په نامه د C4 یا نور شیان موږ نمونه خو نشو بله داسې انرژیانې دي چې هغه ته یو انرژي ورکوي یو قدرت ورکوي چې هغه 1 ساعت یا 2 ساعته په ډیر قوت سره ورزش وکولی شي نو هغه کوم مشکل نه ده ممتا بیا هم د ترینر نظر لري صحیح ډیره مننه خدا راته چې یلدا جانم داسې چپ چپ درته ګوري چې ډوډۍ خو مو خوړه راته مو نه ویلې چې چیرې قمبود واقعا ډیر ټیسټي ډیر ښایسته او قربدانې چې ناصر هغې ښه پخوي که زموږ یلدا ښه پخوي والا باید پوه شې دا خو استاده ده هغوی هم ته کړی دي خو دا خو بیا پروفیشنل استاده ده نه استاده ده هغوی هم اکثره زه چې ګورم په کورنۍ کې د استاد برنامې تعقیبوي او هغې نه زده کوي پاس د هغې نه زده کوي صحیح نو زموږ خپرونه هم پای ته ورسېده او وای ډیره مننه موږ د زده کړې د زمانه پښتو دومره راځي مهرباني وکړئ ډیره مننه داسې استاد چیرې بیایې راڅلورم ماده ته دې بیایې ماته څوک به یې که نه اوس څنګه په منډه راسره لاړ شي سره کورتۍ دې ما اغوستې ده ما لیسنې چې ته غوښتنه ولې نه زه به موایم چې دستي راځه ملا دې چیرې نه زه د درې بونو زور نه لرم مننه ډیره مننه چې راغلی کور ودان موفق اوسېږي کور دې ودان او ستاسو څخه ډیره زیاته مننه پولیا الله مسپارم تل دی افغانستان یو ځای به وای افغانستان زنده باد افغانستان زنده باد د الله په امان